السلام علیکم، زه عملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. یو ځل بیا هم له داسې یو موضوع سره ستاسې په خدمت کې یم چې نن سبا هر سړی د هغه په لټه کې ده او غواړي چې په دې طریقه ځان پوه کړي. دا موضوع موږ سره د فېسبوک ویریفیکیشن بیج اخیستل دي چې څنګه کولی شو موږ خپل فېسبوک پروفایل او یا هم فېسبوک پیج ویریفای کړو. د دې ځان ته یو څه شرایط دي، تګلاره ده. فېسبوک موږ ته هغه شرایط هم بیان کړي، هغه تګلاره هم ښودلې چې موږ څنګه کولی شو دغه ویریفیکیشن بیج ترلاسه کړو. نن په دې ویډیو کې زه تاسو ته پر همدې موضوع غږیږم، هغه لارې زه تاسو ته ښیم، هغه طریقې ښیم چې موږ ته فېسبوک ښودلي او چې موږ کولی شو د هغه له لارې فېسبوک ته ریکویسټ ولیږو تر څو هغوی موږ ته دغه ویریفیکیشن بیج راکړي. هغه څه شرایط دي او هغه کومه لاره ده پر دې ویډیو کې پرې کار کوو. نو که تاسو چینل نوي سبسکرایب کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کې کږئ، کوشش کوئ ویډیوګانې آنلاین ګورئ. زما د ویډیوګانو لینکونه له خپلو ملګرو سره شیر کوئ تر څو زما چینل هم پرمختګ وکړي او ملګري له دغه معلومات او درسونو څخه برخمن شي. نو ځو او پر دغه طریقه ځان پوهوو. نو را به شي خپل براوزر به خلاص کړئ. زړه مو که موبایل کې خلاصوي او که کمپیوټر کې خلاصوي، خو زه تاسو له کمپیوټر کې ښیم. کله مو چې براوزر خلاص کړو نو دلته به تاسو ورته ولیکئ how to get verify badge on Facebook، او یا هم تاسو کولی شئ ورته ولیکئ how to request for verify badge on Facebook. دا ورته ولیکئ او دا سرچ کړئ. کله چې تاسو دا سرچ کړئ تاسو سره به مختلف لینکونه راځي او له هغو لینکونو څخه یو لینک موږ سره داسې دی چې موږ هماغه د فېسبوک کوم ویریفیکیشن څخه چې د هلته وړي دا موږ سره هغه لینک دی how do I request a verify badge on Facebook. دا به تاسو پیدا کړئ، په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. کله چې تاسو کلیک کړئ نو تاسو سره به د ویریفیکیشن لپاره چې کوم شرایط دي، کوم لارښوونې دي، هغه ټول بل تاسو لیکل شوي دي او تاسو ته به هغه ځای هم ښودل شوي چې د کومې لارې سره تاسو کولی شئ دغه ویریفیکیشن لپاره اپلای وکړئ. نو راځو دلته لیکلی how do I request a verify badge on Facebook. دلته د دې په اړه لنډ معلومات دي چې دا موږ سره بلو ټک دی چې دا تاسو سره ستاسو پر پروفایل لګیږي، ستاسو پر اکاونټ لګیږي او دا د دې ښودنه کوي چې تاسو په پبلیک کې او یا هم په خپله ټولنه کې مطرح خلک یاست او بانفوذه خلک یاست. What are the requirements to apply for a verify badge؟ د دې چې کوم requirement دي لومړی دا ده چې your account must represent a real person, a registered business or entity. مطلب دا چې ستا اکاونټ باید ریل پرسن یعنی یو څوک وي چې هغه دروغ نه وي، د هغه فیک آی ډي نه وي او صحیح کس وي او په ټولنه کې بانفوذه کس وي. که تاسو خپل بزنس ته دغه شی غواړئ نو ستاسو بزنس باید په دې ټولنه کې مطرح وي، یعنې ستاسو بزنس باید تر ډېرو خلکو رسېدلی وي او خلک د هغه په اړه معلومات ولري. بله خبره موږ سره یونیک ده. your account must be the unique presence of the person or business. It represents only one account per person or business may be verified with exceptions for language specific accounts. We don't verify general interest accounts. دې کې خبره دا ده چې موږ سره لیکل شوې ده چې تاسې به داسې یو اکاونټ ته او داسې یو پیج ته به تاسې دغه ریکویسټ لیږئ چې هغه په ټولنه کې یونیک وي، یعنې هماغه یو رقم ته وي، داسې نه چې په هماغه نوم په هماغه موضوعاتو باندې یو پیج جوړ شوی هغه ویریفای شوی او تاسې بیا هم بل پیج جوړ کړی وي د هغه لپاره دغه ویریفیکیشن غواړئ. نو داسې امکان نه لري. هو په یو طریقې سره امکان لري چې د هغه ژبه بدله وي او د دې ژبه بدله وي، بیا تاسو کولی شئ دغه پاڼو ته ریکویسټ ولېږئ. مطلب یونیک وي یعنې بیخي بدل وي، یو بل سره ورته والی ونه لري. بله خبره کمپلیټ ده. موږ ته your account must be active and have an about section, profile photo, at least one post. ستاسې اکاونټ کې باید about section کې معلومات موجود وي، پروفایل فوټو کې معلومات موجود وي او خامخا یو پوسټ باید پکې وي. بل موږ سره نوټیبل کې لیکلی your account must represent a well-known often search person, brand or entity. We review accounts that are featured in multiple news sources and we don't consider paid or promotional contents. دلته لیکلی چې هماغه خبره چې ستاسې اکاونټ باید مطرح وي، خلک یې وپېژني. بله خبره دا ده چې ستاسې کوم کاروبار چې ده هغه باید خلک یې په دغه په اړه معلومات ولري او بل میډیا کې باید د دې په اړه ذکر شوي وي. که تاسې داسې یو خلک سړی نو ستاسې په اړه باید خبرونه جوړ شوي یا تاسو باید خبرونو کې ښودل شوي اوسئ. که ستاسې کاروبار وي نو په هغه باندې باید تلویزیوني پروګرامونه جوړ شوي نو د هغه وخت کې بیا موږ ستاسې دغه ریکویسټ ریویو کوو. که نه نو موږ دا ریکویسټ نه پروسس کوو. همدا ډول موږ باید پروموشنل هم نه منو، یعنې که تاسو چاله پیسې ورکوئ چې ستاسو لپاره ویډیوګانې تیار کړو هغه هم دوی نه مني.
بل موږ سره keep in mind that if you provide false or misleading information during the verification process, we will remove your verify badge and may take additional action to delete your account. کچیرته تاسو موږ ته غلط معلومات ولګي، کته چې تاسو کوشش کوئ چې موږ وغولوي او یا هم د غولولو کاته کوشش کوئ، نو کېدای چې موږ کته تاسو ته دغه بیج درکړی وي هغه د نبیر ته واخلو او ستا اکاونټ ډیلیټ کړو. نو دې سره به ډېر خیال ساتئ. اوس بله موضوع موږ سره دا ده چې دلته بیا هم یو څه لیکل شوی if your account doesn't meet the criteria for a verify badge there are otherwise to let people know. دا خو اضافي معلومات وي که چېرته تاسو دغه شرایط باندې نه پوره، نو ضرور نه چې تاسو دغه بیج ترلاسه کړئ. تاسو کولی شئ د دې نه علاوه هم نور لینکونه جوړ کړئ او د هغه له لارې خلکو کې ځان مشهور کړئ. بل موږ سره د دې هغه تګلار چې how do I request a verified badge څنګه کولی شو دې ته ریکویسټ وکړو، نو دلته سر کې تاسو لیکلی you can submit request by filling out a contact form. دغه موږ سره contact form چې لیکلی دا موږ سره یو لینک دی، کله چې په دې لینک موږ کلیک وکړو نو موږ سره بله پاڼه خلاصېږي چې د هغه له لارې موږ کولی شو ریکویسټ ولیږو فیسبوک ته. خو له هغه نه علاوه هم دلته بیا یو څه نور شیان لیکل شو چې زه یې درته نه لولم ځکه بیا وخت ډېرېږي. صرف دومره درته وایم پښتو کې تاسو ته هغه معلومات وایم چې دوی وایي چې کله تاسې د هغه اکاونټ لپاره غوښتنه کوئ، ویریفای لپاره غوښتنه کوئ، نو تاسو باید یا پاسپورټ ولرئ یا هم آیډنټیفیکیشن کارډ ولرئ یعنې تذکره، او یا هم تاسو سره ډرایورز لایسنس وي. دغه شیان وي چې د هغه په واسطه موږ په دې پوهېږو چې تاسو ریل پرسن یو، تاسو ته موږ دغه ویریفیکیشن بیج درکوو او نور اسناد چې زموږ په کاري هغه به تاسو نه غواړو. او که چېرته تاسو ریکویسټ وکړئ او ستاسو ریکویسټ ریجیکټ شي نو دننه 30 ورځو کې بیا موږ ته ریکویسټ مه کوئ، پس له 30 ورځو بیا تاسو کولی شئ چې بیا هم موږ ته ریکویسټ وکړئ. اوس راځو چې څنګه کولی شو ریکویسټ وکړو. دلته ګوره چې how do I request a verify badge، دې لاندې چې دا کومه کرښه ده اخره کې کنټیکټ فارم لیکل شوی، په دې به تاسې کلیک وکړئ. د دې لینک زه ډسکرپشن کې هم پرېږدم، تاسو کولی شئ د دغه لینک له لارې هم داخل شئ. دلته بیا هم هماغه معلومات یو څه لیکل شوي دي او دلته اوس تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو غواړئ چې دغه ویریفیکیشن بیج ترلاسه کړئ، څه لپاره ترلاسه کول غواړئ، پیج لپاره که پروفایل لپاره. که چېرته پیج انتخاب کړئ نو دې تاسو کولی شئ سلیکټ پیج واخلئ او هره پاڼه چې ستاسو وي هغه تاسو کولی شئ انتخاب کړئ، او که نه تاسو کولی شئ پروفایل انتخاب کړئ. بیا تاسو سره دلته د خپل پروفایل لینک به تاسو دلته ورته اچوئ. له هغه نه وروسته به تاسې د خپل پیج او یا هم پروفایل هغه کټګوري ول انتخابوئ چې تاسې په څه پورې مربوط یا مثال نیوز میډیا ده، سپورټ ده، ګورنمنټ اینډ پالیټکس دی، میوزیک دی، دا نور شیان چې تاسو کولی شئ له دې نه خپل هغه کټګوري انتخاب کړئ. کنټري نیم به ورته لیکئ. له هغه نه وروسته چوز فایل دلته به خپل تذکره یا هم د پاسپورټ دا نور شیان دي نه تاسو کولی شئ ورته اپلوډ کړئ. بیا هم دلته هغه لارښوونې لیکل شوي we require at least one of the following official documents in order to review your request. که له دغه شیانو څخه یو هم تاسو ورته ونه لیږئ نو ستاسې دغه اکاونټ یا ستاسو دغه ریکویسټ نه پروسس کیږي، چې هغه موږ سره آی ډي کارډ دی، هغه موږ سره ډرایور لایسنس دی، هغه موږ سره ډیټ اف برث دا شیان، دا هغه مطلب هغه پاسپورټ ستاسو په کاري که تاسو پاسپورټ لرئ تاسو کولی شئ چې ورله ریکویسټ وکړئ. که تذکره لرئ البته الکترونیکي تذکره یا انګلیش کې چې تاسو سره موجود وي هغه نه تاسو کولی شئ ریکویسټ وکړئ. پاسپورټ له لارې، ډرایورز لایسنس له لارې دا شیان تاسو کولی شئ دلته ورته اپلوډ کړئ. اپلوډ کول نه وروسته دلته لاندې راشئ او دلته به تاسې یو لنډ پاراګراف ولیکئ چې ته ولې تاسې غواړئ چې ستاسې اکاونټ یا ستاسې پروفایل یا ستاسې پاڼه ویریفای شي. دلته به ورته هغه لیکل وکړئ او دلته که تاسو نور سوشل لینکس لرئ یعنې آیډیانې لرئ هغه لینکونه به دلته واچوئ. او ایډیشنل کمنټس که لیکل غواړئ اضافي کمنټ نو تاسو کولی شئ دلته ولیکئ او که نه سند باندې کلیک کړئ نو ستاسې دغه ریکویسټ به فیسبوک ته ولیږل شي، هغوی دغه ریکویسټ ګوري، پروسس کوي. که چېرته دغه مواد موجود نو پروسس کوي او که نه بیا تاسو ته جواب درکوي چې تاسو د دې قابل نه یاست او بیا کله تاسې موږ ته ریکویسټ وکړئ. نو دا موږ سره هغه د فیسبوک عمومي طریقه ده چې موږ کولی شو په دغه لاره د ویریفیکیشن بیج لپاره ریکویسټ وکړو. دا چې بله لاره موږ سره شته او که نه په هغه زه هم نه یم پوه او نور دوی صفا لیکلي چې موږ د پیسو لپاره چاته دغه ویریفیکیشن بیج نه ورکوو، نه دا تاسې د بل چا نه اخیستلی شئ. که چېرته څوک په دغه کار ګیر شي نو موږ دغه اکاونټ هم ډیلیټ کوو او ویریفیکیشن بیج هم ترې اخلو. دا چې بله کومه طریقه ده او یا هم د حکومت له لارې تاسو ته سند درکول کېږي په هغه زه هم نه یم پوه. دا هغه عمومي طریقه ده چې فیسبوک خپله تاسو ته درکړې او تاسو کولی شئ د دغه لارې څخه تاسو ورته ریکویسټ وکړئ. نو که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولی شئ کمنټ پرېږدئ. انسټاګرام لپاره هم موږ کولی شو په دغه طریقې سره ریکویسټ وکړو، په هغه به زه تاسو ته بله ویډیو تیاره کړم. تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم، ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.